الله الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه. وإلى مدينة مدينة يقول لفظ دي پت روتة وأرسلنا إلى مدينة لگلے ہوں گا مدین ارسلنا لگلے ہوں گا وَإِلَا مَدْيَنَا لگلے ہوں گا مدین تا اخام رورد دو شعیبن شعیب علیہ السلام نو دا مدین علاقہ دا موجود جردن کی دا ویلی اف شعیب یا وادی شعیب ورطا ہوں گئی ویلی اف شعیب یا وادی شعیب ورطا ہوں گئی تر شعیب علیہ السلام قبر رسول موجود دے وَإِلَا مَدْيَنَا خَام شُعَيْبَ عَلَيْهِ قَلِو مُمَّدْيَنْ تَرُوتُ دُوِ شُعَيْبَ عَلَيْهِ سَلَامُ فَقَالَ دُوِي يَا قَوْمِ او قَوْمَ زَمَا او قُدُ اللَّهِ عِبَادَتُ قَيْدَ اللَّهِ وَرْجُ الْيَوْمَ الْآخِرَ رجا مانا کو امید دے رجا مانا سا امید قدل دفع مانا دے یہ رہے امام احمد بن حنبل وی کل رجائن فی القرآن فهو بمعنى الخوف هر ذاك لفظ رجاء القرآن في رغلبة لفظ معنى الخوف ده ورجو اليوم الآخرة ويري قيدا اليوم الآخرة دورستنا ورزنا day of judgment ولا تاسو في الأرض مفسدين عصية يعصى هم بمعنى الفساد ده ولا تاسو افساد مکوئے پجما کے مفسدین آپ دے ہار کے چھ فساد کو ان کی یہی یعنی یہ خدا سے نا چھ خراب کاروشی ایکسیڈنٹ لی حادثاتی طور خراب کاروشی فسادوشی ایکسیڈنٹ لی حادثاتی طور اور اللہ تعالیٰ چھوئے ولا تاسو فی الارض مفسدین فساد مکوئے پجما کے پدے ہار کے چھ فساد کو ان کی یعنی ستاسو کو پلیننگ ہی دے فساد دے پا رہی کہ فساد کون کی امین تاسو دا خیر پلاننگ دے کوئی تاسو ہمیشہ پلاننگ دے سوی دا فساد دی وَلَا تَعْصَوْ فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ فَسَاد مَكَوِي پَزْمَا كِ پَدِي آرْكِ چِ فَسَاد كَوْنَ كِي فَقَذَّبُوهُ نُبِي تَقْذِيبُ کر شعیب علیہ السلام تقذیب مانا دروغجن ہوئی وقتا یہ تقذیب مانا سی کہ سڑے چاہتا ہوئی تو دروغجن ہے فَقَذَّبُوا دُوِ دُرُوْجِنُ وِشْوَيْبَ عَلَيْهِ سَلَامْ تَفَا خَذَتْهُمُ الرَّجْفَتُ فَسْمُنِسِ دُوِلَا الرَّجْفَتُ شَنَوُلُ رجفہ مانا سندول یہ زلزلہ در رجفہ لو وہی مانا رسل شرقول شرقول وہی کس ہوئے نا شربل شربل خود دا شہر ہے شربل خود کچھ اس تک جو سڑے رسول سے رسول خود ہے منگو شرقول وہی شرقول نزلزلهم زمك جنبي فاخذتهم الرجفة ونستوا إلى زلزلة فأصبحوا كزيد في دارهم بكور فلك جاسمين سرچا ببرات أبوتا سرچا ببرات أبوتا وعادا وسمودا آيات كي عاديان وسموديان ندا عاديان ولقا وادي أحقاف ويوردا صحیح سے موجود سعودی عرب کی دا صحیح سے پدی یمن کی دا صحیح او دا آغا زمانے پا آپا دا دنیا کی بیجی توی الربع الخالی سبے مدد الربع الخالی دا آپا دا دنیا یو خالی کوارٹر دا آپا دا دنیا یو خالی کوارٹر سلو رمیسا الربع الخالی نو دا غزائی اللہ تعالی پا عادیانو دا سے عذاب را اس دو چھے دا اغیز مکہ اغا کوئک سینڈ اگر دی دا سو گل دا کوئک سینڈ چھے اغیز پنا رستا دا غا سے وچ از مکی سڑے راستا غر کوئی انو اس دوی پکی اسکریشن شروع کو ہاں اور ڈرلنگ شروع کو تیل گوری ادتا متاستا میں خود رہو پکچر میں تو خود رہو چھے اغا ڈانچے راو استی سکیلٹن دی راو استا سکا عادیان تا خود تیر لوٹ گوڑ تیر لوٹ عام سڑے چھو سر اولار دے اور سکیلٹن سر نیدے دے دے ترہ سندلے
تا کتلې خو څه خلانه ها تاسو ما دا په دې سره کلاس کې نه بس داس تاغه په دې په اش باندې وعادم و سمودا آیات کئی عادیان و سمودیان نو رضی وقت عادیان ویری توی وادی احقاب او قرآن کریم کی یو سورت دا احقاب پنام بانیر آروان دش پکشتا و بارکی صحیح او سمودیان دا اصلیه که دا عادیان و باقیات تسشیو دا عادیان نچه کم خلق آخوا دیخوا پادیشو نو دا قبیلہ دا سمودیان اردی علاقہ دا دا مدینی اور تبوک میسکی دا وادی حجر ہوئی وردہ سوئی وردہ وادی حجر کم زائی گئی نا دا مدینی اور تبوک پا میسکی دا وادی حجر اور قرآن کی یہ سورتوں پا دینا مدی سورہ حجر دا عادیان و پیغمبر و حود علیہ السلام و دا سمودیان و پیغمبر و صالح علیہ السلام وعادم وسمود آیات عادیان وسمودیان وقد تبین لکم من مساکنیم او یقینا تبین لکم شکار شریتا من مساکنیم اغداستو بے او دوسی دو زائم نددی ما اللہ تعالیٰ وی چه تاسو دو وادی احقاف نام خبر یہ سفر کوئی نو دلارک دو وادی احقاف گو رہی او دو وادی حجر نام خبر یہ تاسو عربان چې کله سفر کوئ شام ته ځئ نو په دغه لار باندې تیریږئ وقد تبین لکم نه الله تعالی وایي داسې افسانه خو نه ده داسې فکشن خو نه دی څه د ځانه جوړه کیسه خو نه ده خو ریالټي درته ښیم چې تا کتلی دي وقد تبین لکم من مساکنهم یقینا ښکار شوی تاسو ته من مساکنهم د استوګنې دو سیدو ځایونه دي وزین لهم الشی وزین لهم الشیطان خیستا کڑے ودوی تا شیطان آمالا و مغبت کردار ددوی اس سوچے ناکار عملوں کے شیطان وردہ سکار کے لئے کہتا دیر خکار کے تو کہتا یہ وجہ غیر جائز کئی نو اللہ تعالیٰ وی دے خلق کو کول غلط کرونا شیطان وردہ شائستا کڑی وزین لهم الشیطان آمالا و خیستا کڑے ودوی تا شیطان غمبتون ددوی فَصَدَّهُمْ عَنِ السَّبِيلِ فَصَدُّوا أَلَوْلِيَ الدَّارِ دَحَقْنَا وَكَانُوا مُسْتَبْصِرِينَ أَوْدُي استبصار دې ته وي چې سړی ډېر فار سایټډ دی چې سړی څه وي ډېر موږ ورته دورندېش فارسی کې ورته څه وي دورندېش الله وي دنیوي اعتبار سره دا ډېر دورندېش خلک وو وکانو مستبصرین دنیوي اعتبار سره دا ډېر دورندېش خلک وو دوی به ډېر فار سایټډ پېږي جوړو دے بس کو دے فار سائٹنگ او لانگ ٹرم پلان دے جوڑے دے تو وہی مستبصر چی داغا فلا داغا پلاننگ چی بھی ہاں اگر شارٹ شارٹ ٹرم دے پارا نہیں لانگ ٹرم دے پارے کم از کم دے پانچ سو کال دے پارا نو اس کرے دے وادی حجر تلاڑ او دغا نا قدے او کتا یا پیٹ را کے پجاڑن کی دوی دغا کلچر دے او کتا او دغا تہذیب او سویلائزیشن عقل بدے حیران شی چی پا کم انداز بانے دے غرون دن سوری کڑی دی چغونه دن کم انداز باندې او په کم انداز باندې پای کې قصر جوړ کړی دی بهترین محلات په کې جوړ کړی هغه کې د غره د کانو نه یعنی غره کې نستره او هغه نه قصر جوړ کړی دی غره کې نستره هغه نه تھیټر جوړ کړی دی غرونه کې نستره او پای کې کم نقش و نگار چې د ډبرې په پلر باندې کړی دی یعنی غره کې نستره اغه نه پلر جوړ کړل او چې کوم هغه نقش نگار په کړل دي عقل ورته حیران شي صحیح بیا یو یو تھیټر سی فلا خان سلور زرا چیر دی په یو تھیټر کې نو او کو صحیح دی هغه داسې انداز سره جوړ کړی دی یعنی غره کې نستره دغه چې د کانی کورسای جوړ کړی بیا دې کې ده نه نه یعنی په ځای غره کې نستره هغه کورسای کړی دی غره څه کړی دی هغه کورسای کړی دی او بالکل د تھیټر په انداز باندې سټپ بای سټپ سټپ د یو کورسای او د دویم کورسای په میاس کې ته د یو ملي میټر فرق نشي پیدا کولای چې ګنه دا لغونه غټه ده یاره دې لا سایډ ورشه دی
صحیح بیا پمیس کی یعنی سلور سلور لائن ریل کورس ہو دا چھے یو دوا دری او سلور نو دید بیا پیسج دے تو تیرے دولار دید بیا پیسج دے نو بیا سلور روز نو بیا پیسج دے نو دادا ستلی دادا مختلف و قبائل و دناستو داغی اندازو چیک بے مکی ناستو ناغلے یو غٹا کورسائی جوڑا کردے پا فرنٹ کی اگا ایوان کرام جو گی دادی مانا جلدہ بچیف ٹین کی دی صحیح ندارنگی رو دی سلور رو لائن نمیس مخیطا ہوں یو غٹا کورسائی دا چیف بدل کناس کی صحیح دیا پا دی میس کی سیلابیو بزی دوارو خرو کس کسی دی سیلابو بزی کل بارانش دا سیلابو بزی دا غا آقو غر چی دے نپا آگے کی بیا سٹیج جوڑ دے دائس جوڑ دے نو آگا دائس ہم دے کانی دے پا دائس بانے کمیں کورسائی چی دے غیم فرق کنس کے دے آگے جوڑ کنی دے پا دا سے اندازی غد رو کنی دے دوبرا سائنٹیفک طریقے سرا چی اگا وقت ملاو سپیکر ہو نو الیکٹریسیٹی وان نسو نسو اللہ چی تا خبر ہے کہ دا ٹول بزرگون خلق ستا خبر ہو رہی اگا ایکو دا سے انداز بانے رہی چی دا ٹول خلق ستا خبر ہو رہی یعنی ویزی بیر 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 سفادت فاڑا اس بانے چی یہ ڈراما گوڑا فلم اکو مووی جوڑو لا یا سچی ہوں صحیح یا سنگ سانگ کول گانے گا گولے غزلی ویلے نو اگا حرکات ہم دی دیشی آوازی بولی دیشی سپر خان زبا خیلی سا دارا زبا خان نو شیش کرد شیش تکن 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 وکانو مستفسرین او دا دیر مستفسرین استفسار دور اندیش خلقو نو اللہ تعالیٰ فرمائی چی توی حلاک دی وجہ نشوی دخرز امون انزد حلاک شن دنیاوی اعتبار سر خدا دیر خوشیار خلق خوز پتہ ہو لگی دا چیر دنیا دارائی پا اعتبار بانے خوشیاری دا تا خدای دا عذاب تر بشکی دو ذریعہ نشن دارا تباہیں دو بشکی دو ذریعہ نہ لیکن اللہ کو اکبر تعلیق ہے وکانو مستقصرین دنیاوی اعتبار سر اڈیر دورندیش خلق ہو دیر فارسائیٹ خلق ہو وقارونا وفرقونا آیات کا قارونا وفرقونا وحامان قارون فرقون حامان وفرق دا فرقون دا دکتاتو حضر شیر دکتیٹر ہو ہر چی دا قارون دا کیپیٹلیسٹ ہو پیسہ دا پکنا موجودہ ماڈرن انداز باید جب اگر سائنٹیفک پولیٹیکل سائنس کے اصطلاحات صحیح یعنی ہر چی فرعون دا ڈکٹیٹر ہر چی قارون دا کیپیٹلسٹ ہر چی حامان دا انڈسٹریلسٹ دا اگر زمانے صنعتکار ہو دا اگر زمانے صنعتکار ہو وقارون وفرعون وحامان نظم شیخ رحمت اللہ علیہ فرمائے بھی داد دریو افراد تذکرن دا داد دریو کیریکٹر تذکرن دا چاہ تذکرن دا کیپیٹرس کیریکٹر دا ڈکٹیٹر کیریکٹر او دا انڈسٹریس کیریکٹر دا دریو کیریکٹر اگر وقت ریپرزنٹ کول چا قارون فرعون او حامان وقارون وفرعون وحامان ولقد جاہم یقیناً راغلے و دوی تا موسیٰ علیہ السلام بالبینات واضح معجزو احکام بانے فاستکبرو پس دوی زان لویو گن تو استکبار مانا چی سڑے تو زان متعلق سوچو کہ یہ دیر لوی سڑے ہیں چی زب دیر اور بس یو سن لے چی شیطان پزین کی دا واجر چی تلوی سڑے بس بیڑے ورخا کرلا بیڑے زکا بیڑے زکا ورخا کرلا چی دے بیا نہ مولا تا غوچی دی نہ یو بلا قلمن تا غوچی دی ذکر دا پا زعم کی دائی چیزا پا ہر سپ ہوئے گا صحیح او دا غلط تبایر ہم بنے سٹک دے او دا اقلیوی سٹک ہو دے فستکبرو فی الارضے دائزان لوئے گنا پزما کے وما کانو سابقینا او نو دیروان دکی دن کی ایمان تا فکلن اخذنا ادویو مانا ہے وما كنا ثابتين ان ندير واد کی دون کی زمونہ حتا چمون نخلاص شوے اللہ تعالی فرمائے کہ تو دیر تلے دل زمون نہ پڑان دی کے دے نہ سی کے سڑے پچھا نہ جو پتیزا اڑان دی سی نیٹ مین ہی گاڑ رہا ہے
He got rid of him. Zan is ikhlas ka Allah ta'ala. Ma kanu sadiqin. They zamun ikhlasidun ki khunu. فَكُلَّنَا أَخَذْنَا بِذَنْبِهِ پس هر یو دوینا خزنا مونگا اونیس بزنبی پا گناہ دادو فمنهم من ارسلنا بازر دویا غل ارسلنا چه اوارو راولے گلمون غلی دبانے خاصبان دبری سوشی دبری they were stoned to death مدغل تورتوری که دا قوم لوت دے دبری اللہ مچاور ہو لے پا قوم لوت باندے سائنٹسٹان رتا موٹن زور کی میڈیو شاور وی دے ورد سوئی میڈیو شاور ندیم ویش ڈیٹ سی علاقہ کی میڈیو شاور شروع ڈیٹ سی علاقہ کی ایسیڈک شاور مورد ہوئی لفظ کو زیادہ تر میڈیو شاور استعمال ہے فَمِنْهُمْ پَادِرْ دُوِنَا مَنْ آغَدِ اَرْسَلْنَا چِلِي گِلِو مُنْتُوِ بَادِبَانْدِ حَاسِبًا دَبَرِ وَمِنْهُمْ اَبَادِرْ دُوِيَا غَوْ اَخَذَتُ سْوَيْخَا چِ اُنِس دُوِيلَا سیس کا دُوِيلَا بند کا دُوِيلَا ختم کا دُوِيلَا اَسْوَيْخَتُ يَوْ دِیر تیز آواز دو جبریل امین دا اغو لو آلٹیچیوڈ فلائٹ لام نے پروازی کہو کو مدد جبریل امین خوباڑی قد صد ما بین المشرق والمغرب پیغمبر پاک فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم چھ ماتے زانو خود مشرق و مغرب دا ٹور سپیس دی جبریل پر باڑا بانے ڈکو ولو ست میں تجناحن شپک سو وزرے گئے قل دا دبرا ہیوی باڑی چھ شپک سو وزر سرا لو اٹیچیوڈ پروازو کی مدد خال کو سکے پی اسی بلڈنگو نہ اٹھڑی گئے آسو پرسانے جیا چلک لو پروازو کی نجیسو کی ہاں بلڈنگو نہ اٹھڑی گئے نو جبریل امین در تا اللہ تعالیٰ سویحا ہوئے نو جبریل امین دی آواز تیسا ہوئے سویحا تیز آواز نا قابل برداشت سویحا یو دا سے تیز آواز دے جو وصلہ ظلم ضرور ہوئی سوال سو کی نو دا قوم شعیب او قوم سمود سر اللہ دا ہوئے قوم شعیب او سمودیان سر ہاں دا خطا دا لفظ بلا واقعی تیرا شوئی دا دلتا خوزمات آتے ہیں میں سرے پریفرنس دے وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا بِالْعَرْضَ عَبَادِرْ دُوِنَا غُرُ خَسَفْنَا بِالْعَرْضَ چِكِينَ وَلَمُنْ اَغْبَانِ اسْمَكَا لَكَ قَارُون نو دا اللہ تعالیٰ ریفر کی جاتا قارون تا وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْتُ سْوَيْفَا وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا بِالْعَرْضَ وَمِنْهُمْ أَبَازِيدَ دُيَاغُ أَغْرَقْنَا جِمُنْكَ غَرْقًا لَكَ قوم نوح او قوم فرعون قوم نوح اللہ تعالیٰ کو طوفان غرق قوم فرعون کو بحر غرق وَمَا كَانَ اللَّهُ نَوْا اللَّهَ تَعْلَىٰ لِيَظْلِمَهُمْ چِ ظُلْمِ كُو دُوِي سَرَ وَلَاكِنْ كَانُوا لَيْكِنْ دُوِيُوا أَنفُسَهُمْ فَسَانُنُوا قُلُوا بَانِي يَظْلِمُونَا ظُلْمْ بِيْكُولُ تو ایک اخبرو زانون اخبر ہے ظُلْمْ بِيْكُولُ مَثَلُ الَّذِينَ اتَّخَذُوا مِثَالَ دَا كَسَانُوا اتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ چَغِي جُلْقُلِ دِي فَمُقَابْلَ دَا اللَّهِ اَوْلِيَا آ خُدَيَا نو اولیاء دا جمع دا ولی دا او لفظ ولی دا دے مختلف معنی دی پا عربی لغت کی یو معنی دا دا دوست دویم معنی دا دا پروٹیکٹر بچکون کی دریم معنی دا دا گارڈین سرپرست سلورو معنی دا دا حکمران تاسمت والی سے ہوا ہے حکمران دے انزم معنی دا دا سیکرٹ کیپر رازدان سوئی ورد رازدان شپگم معنی دا دا کنسلٹنٹ مشاور سشے مشاور او وہ معنی دا دا فرسٹ کزن فرسٹ کزن تا ہم بولی ہوئی تاکاد میں ولی بولیش نرز دا پا مانا دا خدا را بھائی رہے
مثل الذين اتخذوا من دون الله مثال دا کسانو چه جوڑ کرے دے پا مقابل دا اللہ کے اولیاء خدایا کمثل العنکبوت دا پشان دا انکبوت دی سپائیڈر انکبوت مانا سپائیڈر جولا کے تاتو تا سوائے انسان مر سپائیڈر تا سوائے پشتو کے جولا نوائے جولا کے نوائے ہاں سپائیڈر نے جولا ہوئے نتا سو گر سوائے غڑے اتخذت بیتا دجوڑ کڑے دون جوڑ کڑے دیو کو سپائیڈر ویب ترگر پور دیں وَإِنَّ أَوْحَنَ الْبُيُوتِ أَيَقِينًا أَوْحَنَ الْبُيُوتِ زیاد کمزور کور پکورنو کے لبیت العنکبوت یقیناً دا عنکبوت کور دے لو کانو یعلمو کاش کدا خلق پوئی دے دے باندے اللہ تعالیٰ وی دا کبو خلقو چیخ پل امیدونا بوتانو پوری ترنی لی دا خدا سے دا لکد عنکبوت کور ان اللہ یعلم ما یدعون یقینا اللہ پہ جنی آغا یدعون چدوی ورط آوازن کئی من دونے بغیر دا اللہ نا من شئین سشے چیوموی کبوت بھی کمڑے بھی زکا سو خلق دا بوتانو تا آواز کئی منگا مسلمانان منگا مڑو تا آواز کئی منگا پیر بابا را مدر شا سخی سے برا مدر شا سخی سوئی سخی سے لوی ابدالی بابا را مدد سے پھر سے برا مدد سے اللہ تعالیٰ فرمائی تدوڑا یو کس مشیر دے اگر بھوت تاواز کی تصدہ کی مڑی تاواز کی غائب تاواز کی قلب دسے تاواز کی استغفر اللہ جہالت دے ان اللہ یقیناً اللہ یعلم کوئی کی ماغ شیبانے دھونا چدوی ورطا وادونا کئی مل دونے بغیر دا اللہ نا من شیئن سشے چونگی وواو دا اللہ العزیز و غالب دے الحکیم و حکمت والدے و تلک الامثالو او دغا مثالنا ندربو آدلنا سے منگا بیانو خلقو تدپوئے دپارا وما یاقلو حاقو نپوئی جدی مثالنا بانے الا الغالمون مگر سمجھدارو پوئی والا خلق اللہ تعالیٰ ہوئی ہاں منگا کم سڑے چھے دا عقل پا خبر نپوئی گی منگو دتا دا عقل خبر کو لکا گاو میشن چھے ربا مگے تاس وقتاں کی دور بلمسلتا گا نا ہاں اس طرف آپ ہوں گو گاؤں میں اس کو لابیام سو عقل پکشتا ہے عقل میں سلک پام پکشتا ہے گاؤں میں شدیر پولا زناور دے پھر کم اقل ہوں گو دادتا دا عقل خبر کو لگا سنڈا دا چرا باب ہوں گا دا گاؤں میں شدیر نرچی بھی اگر تا سنڈا ہوئی ہاں وما یاقلو ہاون پوئے کہ دے مثال بانے اللہ العالمون مگر دا پوئے قاون دان خلق اللہ السماوات پیدا کری اللہ تعالی اسمانونا والارض آزمکا بالحق پرشتیا ان فی ذالک یقینا فدے کے لآیتا دیر روے برت للمومنین مومنان پارا اتلو ما اوحیا اتلو الولا ما آغا اوحیا ایلے کا چھ وحی کرشوی رتا تاو پیغمبرا من الکتاب یعنی نیتا لولا سر چتا تے وحی کرے شویدہ دوسری شی وحی کرے شویدہ دائے بیان دے منل کتاب یعنی کتاب خلق و تصر والا دا کتاب پر والا واقم سولاتا اقائم و منز ان سولاتا یقینا منز تنہا من کول گئی عن الفاشائے دگلت کارونا والمنکر ادنا روا کارونا والذکر اللہ ایقینا یاد اللہ اکبر دیر روی شیدے نول دلتا یو مسئلہ اقیم سورا منس قائم وا نو دے اقامت الصلاة مفہوم نمبر اول لنبے یزدک صحیح طریقے سرا چھے فرائض واجبات دولی فرائض واجبات سنت مستحبات مکروہات مفسدات مباحات وہ کس مسئلہ نے دموز متعلق معلوم اور ضروری دی چھے پدی منس کے فرض صدی پدی منس کے واجب صدی پدی منس کے سنت صدی
پدی مسکی مستحب سدی پدی مانزکی مفسد سدی چی مس فاسدی پدی مانزکی مکروح سدی چی مس وصلہ مکروح کیجی پدی مسکی مباح کم کار دے چی مس تپیس نقصان نرسی ندا چی سر را جمع کی ندا تول آر تو فیدر دو سو نزیاد جلی جی دا دو سو شایونا فدور کاتا مس کی پی جندر ضروری دی سور شایونا دو سو شایونا نو علا بدا دور کاتا مس سی بی فقهاو دا دے بہترین تعبیر و تحقیق کرے صحیح شو نو یو دا چی دائے معلوم کی پدا انداز چی منس کو کی نو دیتا ہوئی منس قائم اول دیتا ہوئی سا منس قائم اول یو دے منس ادا کول تا منگا منزون ادا کول یا منگا منزون کول قائم او بینا قائم اول کوئی دقا جدا دول سنو بانزان کوئی کی منتا خو پتا ہوں کی چی واجب رانا پاتے شو که سنت رانا پاتے شو صحیح منتا پتا نی چی دا کم حرکت مو کو دا مفسد دا منز دے کدا مباہ دے منزل چی دوی مانا واقعی مصرہ منز قائم کا یعنی با جماعت کوا نو سڑے چی انڈیویجول منزو کی دا منز ادا کڑے دے چی با جماعت ہو کی دا منز قائم کڑے دے دا منز کڑے دے قائم کڑے دے نمبر درہیم واقعی مصرہ منز قائم کا یعنی دانا چی کل کڑے و کل قضا کڑے منز قائم کا پنزو وقت بیٹھے درہیم امانا سلو رو امانا واقعی مصرہ کاتار تی لرے دا نظام قائم کا کتی پرسن ان اتارٹی حکمرانی سی حکمرانی نو اقامت الصلاۃ یعنی مسلمانانو بانی منس کول دا مسلمان حکمران سے مداری دا او حوالے دا پارو لکھر سورہ نور آیت چی اللذین ام مکرناؤں فی الارض آغا خلق چی کلمون فیتا قدرت ور گزما کی اقام الصلاۃ دید مز نظام قائم ہے دا دی وجہ کم حکومت کی زانتا اسلامی حکومت وی دا منزو وقت دا غیر طول معمولات سراب شی چی دا منزو وقت شی دا غیر طول معمولات اغا سراب شی سعودی کی دیسی بس طول معمولات سراب دکانونا بند ندید وی اقامت الصلاۃ واقم الصلاۃ ذکر سورہ نور آیت کے اللہ تعالی سنور خبر کری اقام الصلاۃ وامروا بالاقام الصلاۃ واعطوا الزکاۃ وامروا بالمعروف ونهوا عن المنکر چلے اسلامی حکومت ذمہ داران نظام الصلاۃ قائم ہے نظام الزکاۃ قائم ہے امر بالمعروف کئی نہی عن المنکر کئی دے وجہ دے حضور علیہ السلام زمانے راوالے کله چې اسلامي حکومت قائم شوه دي نو لري پکې مستقله شعبې لري پکې مستقله شعبې چرته ورته الدعوه والارشاد چرته ورته سوې دعوه والارشاد وي چرته ورته نظام حزبه وي سوې ورته نظام حزبه په بعضې حکومتونو کې ورته امر بالمعروف او نهي عن المنکر وي دا غي دا ضرور کارونه سو منځ تایم اول زکات نظام قائم اول امر بالمعروف کو نہیں عن المنکر ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء یقینا مزدا من کول کی عن الفحشاء بگند کارونا والمنکر ادنا روا کارونا نو دې دې په لفظ ذکر شی یو فحشاء یو منکر مدار دوری کې نصار احمد او صف الاخانه چې فحشاء دا هغه ګنده کار ته وایي چې د دې ګندګي په انساني بنیادونو باندې وایي دې ګندګي په څه باندې وایي یعنی عقلمند انسان ته پدې دا ګنده کار دی غلا کول څه شي غلا کول چوره چپول کول دا یوازې اسلام وایي چې ناروا دی که هندو مت هم وایي چې ناروا دی ټول دنیا کې ټول انسانان وایي دا ناروا دی نو چې کوم شی انسانی عقل بنیاد باندې روا کړل شي هغه ته فحشا وایي
سوئی وقت فحشا او چه ده کم شه گندگی پا عقل نمانمی جی او اسلام ویل اسلام بنکے اغیطا منکر وی اغیطا سوئی اغیطا منکر وی لکو از کلا منگا سوکتا پوزو کی دا لیو خورن سور سور خورن ولی اسلام کنار والی ذکر دا خارسو مین این ریزن واری منگور دو دا فحشاو دا پار ریزنی منکر دا پار ریزنی تسر پار ریزنی فحشا دا پارا دا منکر دا پار ریزنی منکر دا پار آرڈر ری منکر دا پار سی آرڈر ری دوڑ دو دیس پس دا تاٹی آرڈر اگر چه پس سور کے پنو خوراک کی دوسو حکمتو نا دی صحیح وہ کہ حکمت معلوم نہیں ہو نوچی اللہ ہوئی چھنے بے خورے بس چلو فحشا کی ندر شامل منکر کی شامل لے صحیح سے پڑا خان دا منکر کر دائمہ مسئلہ ان الصلاة تنهى عن الفحشاء کی نظم مزمن کول کی عن الفحشاء دگند کارونا والمنکر ادنا روا کارونا نو مزمن کول کی دگند کارونا او دنا روا کارونا منز ک کما حقه مسی نو دا بی لازمی نتیجه تا تولی منز دا مسلمان کہ یقین مانو کہ منشی نو لازمی نتیجہ پیدا ہے جدا سے مسلمان نہ بیا گندہ کرتے نہ ناروا کرتے خوز کم بندہ چی منزو نام کئی او اثر گندہ و ناروا کارو نام کئی دے مانا دارا چی منش کے صفات دے منش کے صفات دے سمسٹیک دے دے پا اگر ادائی کوئی نا اگر انسٹرکشن صحیح نہ فالو کئی دادا زلہ ڈاکٹر صاحب ناس نے ڈاکٹران دوائی ورکی ورسر انسٹرکشنز ہم ورکی سور جی انسٹرکشنز اور ہدایات ورسر ہم ورکی اس کے یو سرے اگر دوائی ہم پوری انسٹرکشنز ڈاکٹر ہم فالو کری فائدہ بورتا کی گی صحیح اوکر دوائی ہم پوری انسٹرکشنز نہ فالو کری لیکن سرے ڈائیبے دیکھتے ہیں شکری مریض دے دوائی پر ورتوار کرا خوبرتے ہوئے چھو گورا پٹاٹے بنو کری صحیح مونپلی تاسو مونپلی وای ها دا انډرګراوند سمره څنګه چې ایدا شوګر شکر باندې په اړه نه سمه کې دنه چې کی ها تاسو بل څه پر وای تاسو وای ها دا سمه کې دنه چې یو مولای یو مولای یو هغه چې په خیر شلغم ها شلغم ها نو شلغم شکر باندې په پرځګه ته وزن رول دی کوم چې په سمه کې دنه کې شکر باندې په اړه دغه وای ډاکټر ها وہی غل شکر مریض پارا خمی اس ڈاکٹر سے پڑتا ہے انسٹرکشن ور کر شلغم بنا خرے مونگ پری بنا خرے پٹاٹے با نخرے برا بنا خرے روجی بنا خرے فلان فلان اس دے دوائیوں پوری انسٹرکشن فالو کریں شکر بے کنٹرول ہی بلکہ ٹریٹمنٹ بے کیجیے کہ دوائی پوری اور دا انسٹرکشن نہ فالو کریں اوائڈ کئی نا میرے تو بیماری بکرانے کی فائدہ کوئی لاپرے دا بیماری بے سکی اگر بیماری میں کرانے کی گی یعنی کڈنیز میں پھیلے گی یا بس نور نقصان وردہ اس کدے ہوئی کہ ڈاکٹر سے دوائی رکھے ہوئی دا دوائی دیرا کارگر رہا وہ تو خدا بندہ دوائی کو ادھر کرے وہ دوائی دار دوائی پر طریقے استعمال نہ کرا اگر انسٹرکشن اور 50% ٹریٹمنٹ ہو صحیح اللہ تعالیٰ ہوئی کہ مزد نمز پر طریقے بانے ہو تو دا 100% ٹریٹمنٹ دے جب یا بنا گندہ کر کے نہ بنا روا کر کے صحیح بلا مسئلہ اور سرو لکھا کہ اس دا پا مز بانے یو مرتب نتیجہ دا اور دینا دا نتیجہ فسکول کہ یو سڑے منزم کئی اور دا نارواؤں کئی نو دل سکول پکار دی باید چی منزنہ بس کی ذکر ایسی دا منزنہ دے اسلام رکڑا نا باید چی خپل اسلام کی مز با دیرہ پھارا نپری دی بایس لا مجھ صحیح کی اور داور اسے کم ایسا دا آیت جدا دار دے خبر تائید دے چھو اس ممکن دا دا چاہ مثال ہوئے چل از بخبر مثال ہوئے چھ زمون سکوں پینزو وقت دار فار اگزامپل الحمدللہ او ورسران ناروام کی
گندہ کارم کلکو قرآن کوئی چی نصلا تنہا عن الفحشائی والمنکر ہاں نکر شیطان ما پودی انداز بانی کنمس کئی چی مرکزی دا مسکلی بس کنو خوئی ذکر اس طاقہ مدبانی دا فائدہ نمرتب کی یعنی شیطان واری چی دا پریکتس ربا نمبس کی چی نتیجہ پی ندا مرتب چی دا پریکتس ربا اللہ تعالیٰ رکر دا پریکتس بس نکی وَلَا ذِكْرُ اللَّهِ اَكْبَرْ عَرْسِ چِدِي کہ پینزہ منٹہ کی موسکی تیر کر کہ لس منٹہ تیر کر لس منٹہ خود افضائی یاد کر دامو یو لوئی کافی اس طاقہ لا سراغ لے دے خورتین کرال نیو مانا ہے در وَلَا ذِكْرُ اللَّهِ اَكْبَرْ چی داموز دا خدای ذکر دے او دار ذکر بہترین طریقہ دا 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 خدای یاد اول پتہ طریقہ دیر لوئی کاف دے دا خدای یاد اول پتہ طریقہ دا دیر لوئی کاف دے یوا اللہ ذکر اللہ دیو مانا دارا دا خدای یاد اول تالا یو خدای چی دا خدای یاد الحمدللہ رب العالمین دا سجر خدای یاد اول دی اللہ اکبر دا سجر خدای یاد اول دی سمع اللہ لمن حمد ربنا لک الحمد سجر خدای یاد اول دی سبحان ربی العظیم اللہ تعالی وی دا دیر لوئی کاف دے یہ تو اولی کار مو آئے تو دیر لوئی کار کے صحیح او دے امانا دا چکل تم اس کے نو خدای تا یاد ہے من دا اللہ کا ابو حریر حدیث رضی اللہ تعالی عنہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے چکل بندہ من شروع کی او دے وی چی الحمدللہ رب العالمین نو اللہ تعالی فرشتو تو وی حمدنی عبدی او بوری زمان دے بندہ زمان حمد بیان چکل دے وی الرحمن الرحیم ما اللہ تعالی فرشتو تو وی اصنا علی عبدی زمان بندہ زمان سناو بیلا چکل دے وی مالک یوم الدین مالک روز جزا دے اللہ تعالی وی مجدنی عبدی زمان دے بندہ زمان عظمت و لوی بیان کلا چکل دے وی ایاک نعبد و ایاک نستعین خاص تا عبادت کو خاص تا نا امداد غواړو اللہ تعالی فرشتو تو ہی تاس زمان گواہان شے چیز بل دے عبادت قبلوں حد سر میں امداد کو او چکل دے وی اہدنا صراط المستقیم خدای منتا نیغ علا رکھے اللہ تعالی وی حاضر لعبدی ولی عبدی ما سأل دا زمان دا بندہ ڈیمانڈ دے زبر اللہ ڈیمانڈ پر کو نو دا بہار جملہ باندے دا خدای دا کامنٹ سور کو رسول اللہ یہ خبر دا چی خدای انتر سیف اللہ ذکر کئی دنی سارا مز ذکر کئی دا حامد جان اور ڈاکٹر دل پکار ذکر کئی چو گر دا حامد جان ورا دے حمدنی عبدی دا زمان بندر زمان تعریف ہوئی الرحمن الرحیم دا زن فقار دے گر زمان سنائے ہوئے لگ مالکی یوم الدین دا نسار احمد دے زمان بزرگی بیان کلا ایاک نعبد و ایاک نستعین دا سیف اللہ خان دے اوئی چی خدای استا عبادت دوستان امداد دوڑو زی عبادت قبلوں و امداد دے کم ایدن صلات المستقیم دا قاضی فضل اللہ دے وی چی خدای منتنیغ لا روخے دا زمان دا بندہ حصد او دا غر ڈیمانڈ دے او زور دا ڈیمانڈ پر کو دے رنے کمنٹیو دے ہر مسلمان پر موز باندے روانے او سو کی دے اللہ او دا چاہ اڑانے گئے دا فرشتہ اڑانے نو اس کے دا اللہ عظمت دا سڑی پر لکی اغتا پتہ لگی چی دا تفسیر سمر عظیم تفسیر دا دا کامنٹس سمر عظیم دی دا خوش کرا لکہ مثلا اس کے دن زمانگا میں آتے وہ زمیرم یا سٹیٹس دے زمیرم یا سٹیٹس کہ آگا چاہتا سے کرو کہ آگا ستاسو گرانڈا ہیلس کے ڈاکٹر ذوالفقار صحیح نو ذوالفقار دلوی ظرف سڑے دے ممکن دا چیلے دا دور لوگ کار نہ چاہی چاہی میں اگدنوں مغسطر فاکم سڑیو نا جسے گرو شاہ ڈاکٹر ذوالفقار ہوگا ہٹ سڑے دے میرے ہوں پیجنی سیلیبرٹی ذوالفقار سنے یہ فید صحیح او کبھی اللہ گورنر سے بھی ذکر ہوگی او کبھی اللہ پریزیڈنٹ سے بھی ذکر ہوگی صحیح او کبھی اللہ ہمیں جانتا کردہ کا کہا ہوئی چھے آنے سارا احمد زمانگا عزیز آگا آلتائی آگا چیرے ہمیں جانتا ہوئی سارا احمد ہوں گی پورے شہر دے کردی پہ یاد دے کردے میں سڑے دے مقصد ہے چھے آگا چاہ ذکر ہوگو آگا سڑ دادا اللہ حبر رجی اللہ نے چاہ ذکر کئی او تائی دے امام بخاری حدیث نقل کرے دے پیغمبر علیہ السلام مسجد کے ناس تو یہ صحابی دے عبی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ دادا قرآن دے بہترین قاری دے پیغمبر پاکی اور حدیث کے اموے ارحم امتی بی امتی ابو بکر زمان پا امت کے زمان پا امت دے طور نزیاد میں روان سڑے سکتے ابو بکر واشدن فی امر اللہ عمر زما په امت کې د خدای د دین په اعتبار ټول نصران سره څو دي عمر دی واشدهم حیا عن عثمان د ټول له حیا دار حضرت عثمان دی
واقضاهم علي بهترین جج او قاضی حضرت علی دے وی فرمائے واقراهم ابی ابن کعب او دا قران بهترین قاری ابی ابن کعب دے رضی اللہ تعالی عنہ او دے قران بهترین قاری دی وجی حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ د تراو با جماعت اہتمام کو نو قران بچاو ابی ابن کعب باورو درد عمر دور کے ہم درد عثمان دور کے ہم درد علی دور کے ہم ابی ابن کعب رضی اللہ تعالی عنہ کے فیصلہ قران ہے اور پیغمبر اور ٹائٹل ور کو اقراهم ابی ابن کعب تاسو سند نشته دی واړه سره تاسو کا سند وکړه دا سند اخر ته جوړه سي نو البته تاسو هم و واجازه او قال اجازني دا شیخ وای چې ما ته اجازه ترا کړې ده د دې قران عبد الله بن مسعود و عثمان بن عفان و ابی ابن کعب دا نو البته تاسو کا سند کیږي کړې ده صحیح ابی ابن کعب ډېر سړی وړي خسته قران به وي ته قران لوی عالم پیغمبر علیہ السلام مسجد کے ناس تو دغا ابی ابن کعب رضی اللہ تعالی عنہ دے راغی پیغمبر علیہ السلام تا مخی کی ناس تو حضور علیہ السلام ورتے ابی لگ قرآن تلاوت کر سو کرے نو ابی ابن کعب رضی اللہ تعالی عنہ ورتے او اقرأ علیکہ و علیکہ انزل جی دا خوش تا تلاوت کے زکر تا ڈائریکٹ دا خدا نے ریسیو کر رہے دا غی مزدی رضی اللہ زکر تا ڈائریکٹ دا ہمو بتانا بست رہے نو وی زګی ته تلاوت کو حالانکه دا وتاری سیم کړی دی پیغمبر اسلام ورته بيزا عمر تو ما ته دا حکم شو ویل چې واورا ما دا حکم شو چې واورا او ابی ابن کعب هغه مزید مسله کې یو کول وختل وی الله سمانی خدای وی چې زما نوم مستر چې هغه نو واورا الله زما نوم مستر چې او ابی نو واورا پیغمبر اسلام ورته تو سره روان وی جبرئیل راغی ما ته وی الله وی چې ابی ابن کعب را روان دی هغه د قران و غزیوم خور انا قران ور زیو مورم اوس ابی ابن کعب چې دا خبر ور چې خدای زما نوم غسته دی بستر کو نه درام سره او خیر روان شي چې د دین له سعادت دنیا کې بنسته چې دی او بندر وسو کو الله وادي او بیا دا ابی ابن کعب کله کله به دا خبر ریجا اسکولم په تاسو ته وځه خاص راي نه کارم خو یې زیم ګورې دوی سره هر کو ته څنګه دوی سره یې تا کړه کړه زمانو ما هني او سره تر خدای عظمت معلومو له حاضر دی نو مغستو د دې وېټ په تم باندې چې دا زما د نامې تذکرہ زما سره له مقام د الله په نظر کې صحیح شو نو صاحب یو سره چې مونږ کوي د هغه د الله په نظر کې یو مقام ذکر او په الله تعالی رانی کمنټري کوي تفسیر کوي ولا ذکر الله اکبر قتل ما وحي الى الكتاب والولا لچ وحي كريس ورطا تاين كتاب ولو پیغمبر واتم الصلاة مستائم کا ان الصلاة يقين المستنحى من قول کے ان الفاشاء دگند کارونا والمنکر ادنا روا کارونا ولذكر الله اكبر بعض علماء دا فحشاء دا منکر تفسیر دا کرده دے چه فحشاء وی دا بے حیائی کارونا هر یو کار چې بی حیائی وی پکی اگه تفحشا وی او منکر وی باقی ناروا ہوتا نو لکه قتل شو غلا کول شو چورا چپول شو کرپشن شو خیانت شو صحیح دا ټول کارونه دیتا منکر وی افحشا زیناکاری شو بربندی دل شو فحاشی شو عریانی شو گندگیری شو دیتا سو فحشا وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ يَقِينًا يَا دَ اللَّهِ دِلُوِ شَيْدِ وَاللَّهُ يَعْلَمُ وَاللَّهُ تَعْلَىٰ قُوِيْكِ مَا پَاسِبَانِ تَسْنَقُونَا چِتَاسَ كَوِي وَلَا تُجَادِنُوا آرگومنٹس مکوے آدھر کتابے کتاب والا خلق و سر یہودیان و نصارا و سر آرگومنٹس مکوے اِلَّا بِلَّتِ مَگر پَا طریقہ یہ احسنو چل دیر بہترین طریقے نو اس یہودی اور نصرانی سر اچھی کلا آرگومنٹس کے نو پہ انتہائی بہترین طریقہ بانے ویچے اگر انتہائی بہترین طریقہ بسی سورہ بقرہ آیت نمبر یو سل شپگ دیر پیدا دو بیش سفر
الله تعالی مسلمانان ته يهوديان او نصارو ته دا خبره کوي قولوا وایدوی آمنا بالله مونږ ایمان راوړل دي الله باندې تاسو په سي اعتراض ته يهوديان سره ني اعتراض کوي نه وما انزل الينا ابا كتاب جنا دل شوي دي مونږ ته تاسو اعتراض ته وما انزل ابا كتابونو چې نازل شوی ابراهيم تا اسماعيل تا اسحاق تا يعقوب تا ولسحات او داوي پسمان دګانو تا وما او هغه دین اوتي موسى چې ورکړ شو موسى تا عيسى تا وما اوتي النبيون او هغه ټول کتابونه يا دين چې ورکړ شو پیغمبرانو تر جانب طرف د دینه لا نفرق بینا خدم منو دا ایمان پہ اعتبار مونگا اس فرق نکو دا دے پیغمبرانو میں اس کی محمد رسول اللہ پیغمبر گنو نو عیسیٰ علیہ السلام پیغمبر منو محمد رسول اللہ پیغمبر منو نو موسیٰ علیہ السلام پیغمبر منو محمد رسول اللہ پیغمبر منو نو یعقوب علیہ السلام پیغمبر منو بے بس اعتراض کی در بانی تو اس طرح خطری کر تو بحث کر وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ وَمُقَدِّي اللَّهَ تَعْلَىٰ تَعْلَىٰ سَرْنَگُونَ كَوْنَكِي دائی خدای تا سر نیتا ہو اللہ تعالیٰ وی دی سر خبر پا دی بنیاد گونا کدائی در سر اومن اللہ او پا دی در سر اتفاق ہو گو بیار دوی کنمیس کول آسان دی یا مخیر دوی کنمیس کول چی اس راضی مجھو داو گرو چی ابراہیم علیہ السلام خدای نے سپیغام حاصل کرو موسیٰ علیہ السلام و عیسیٰ علیہ السلام دا اللہ نا سپیغام دا دینائن علیہ ون نباد تاسو پته دی عجیب کیفیت یو تر ته به جن سو والا سلام سر رات او بل طرف ته یعنی اریو کړي سره خطر او ماحول کې دی یو ټینشن او صحیح او ان دی ادر هین بعض وخت موږ هم کوشش کوو موږ ته دعوت هم راغله د چرچونو نه یا د سکولونو نه یا د سنګاګ نه الته به تو بیان نو حمید جان در سره نو هغه ته یو ډیر په سنګاګ دی ها سبلا کان او ته ډیر په سنګاګ دی اکم سر او نو آل تلاڑو نو آل تلاڑو او ما دیر جات یا ہوبیان میں جب ام انگر دلتا نو دری گاڑی لڑو نو بیان میں اوکا کافی بیان میں اوکا تقریبا دو گھنٹوں پوری میں اوکا بیان او سوالات صحیح او بیان میں اوکا اوی دوکا دا موسیٰ علیہ صلات و سلام یا ہوبیان کو او پر لنگی ضربان ما تا آل تا دا تجربہ ہوشوا چی پا یا ہوبیان کم خضا مولیان آئی کنی ما بھی گینے دا نن صرف کرسیانان مارے کو یہودیان دے ربی بٹول ناری نہیں خواہ او دام میں سے زڑا با یعنی دا سے ارلی ترٹی سی گوا صحیح او دیرہ یعنی جھوڑا با صحیح ناوہ چھ ما بیار ہوں نو دا سٹے میرا کچھ سنو دے ٹول کرنے پر تم چاہ لاس میرا وہ چاہ سر او اگے پا لاؤڈ سپیکر بانے یعنی اخبال کامنٹس ور پر چھ دا موسیٰ علیہ السلام متعلق کو منگم دور نو خبر لکنے چھ دوسرا خبر پر See, we didn't know even that much about our own messenger prophet Moses as he informed us about. See, او بیا غرا کوده شو نو همه جان مثلا ولاړو نو مګری مولاړو يهوديان ولاړو ناغي به و ما د پته چې تاسو په مذهب کې خدي او سړي لاس ملاول نشتا otherwise I would have hugged you ما ته otherwise I would have hugged you نہ ہمیں چلے تو اتوائی زمان کو بھی آپ بسر کے لاؤ جا بل سائے بسم اللہ الرحمن الرحیم جو مجھے بات دیو جائے رہا کہ ہم غدا دیو رہا نہ مانے
سورة آل عمران بقرة سے آیت نمبر 30 پہ قل دوایا او پیغمبر آیا اہل کتاب او کتابیانو یہودیانو نصارانو پیج اتپیزوس آیت نمبر درش پیدا قل یا اہل کتاب پیدم او آیت جو اہل کتاب تعالو رضیلا کلمت آخ خبرتا سوائم بیننا و بینکم چه دمونگا استاثر دوارو دین کے مساوی مقبول ادا تاسو امنی منگی امنی اغسر اللہ نابدا چه عبادت بنکو مگر دیو اللہ ولا نشرک بیشے آشرک بن پیدا کو اللہ ترس چه ولا یتخذ بعضنا بعضنا ربابا من دون اللہ انپنی سیوب اللہ پر رب باندے چاہتا با لارڈ نوائیو سوائے دا اللہ نا جیسس لارڈ بوم نوائیو موسیس لارڈ بوم نوائیو ذکر لارڈ یواد اللہ دے لارڈ یواد اللہ دے نو صلی اللہ تعالیٰ وی دیدریو خبر بانے زان سر متفق کر اول چستا سو کتاب کی دارشتے چی عبارت با یواد رچا کے دا اللہ وین چستا سو کتاب کی دارشتے خبرشتے چی خدای سر بشریت نا پیدا کیا دینا نشو بولے وی با آو ستاسو کتاب کی داشت دیچه اللہ نا علاو بل چاہتا رب نوائے دینا نیشو کولے صحیح خواہ اللہ تعالیٰ ہوئے کدر سر اتفاق ہو تو خبر آسان ہو شوائے کدر سر اتفاق ہو تو نبیہ خبر آسان ہو شوائے کہ انسکول آسان دی خواہ اللہ تعالیٰ ہوئے کدر زدہ غزتی چکر دادر خبری ورسلم انخو بیا انخلو ترکیب ندی وجہ اللہ ہوئے فا ان تولو کدر خبری نمکو کردو فقولوا اشهدوا باننا مسلمون تاسو ورته بیا زمونږ د پاره غواشي چې موږ د درې وړو خبرو ته سرندر کوو دا تورات خبره ده دا د انجیل خبره ده دا د قران خبره ده موږ د درې وړو کتابونو ته سرندر کوو تختی تاسو تختی تاسو نو الله تعالی فرمایي نن نی سبق چې دې سره ارګومنټس کوي نو په تاسو انداز کوي واپس پر سبق ولا تجادلوا اهل الكتاب آرگومنٹس مکوئے دلائل موائے آر کتاب سرا اللہ باللتی مگر پا طریقہ آئے آسنو چیہا دیر پہ ترین طریقہ دا ہاں اس بازی خلق دا سی ایسر آرگومنٹس نہیں کیجی ایسر آڑو خبر مکوئے اللہ الذین مگر آکسان ولمو چیہا ظلم کر رہے میں ہم دوینا نا ایسر آڑو آرگومنٹس مکوئے یہ ردوچ اسم آل کتاب دی یو آگا چیہا غصر ٹمبر دی سبن سیوی دیور تختر پختو کی سرطنبہ ہوئی چی سرطنبہ ندی اللہ تعالیٰ وی اغیط رکھو دی بہترین طریقے بانے خبرہ کیا ہوئی او کہ سرطنبہ دی اغیط رکھو خبرہ بکوا او خوصہ خبر منی نا او وقتی کی دیر تا اللہ الذین ظلمو من ہم دا استثناء او اکسپشن دیر پارا ہوئے چی سرطنبہ تر اب وقت نزائے کے او چی کلا آرگومنٹس کوئی نصب ہوئی ورطا وَقُولُوا آمَنَّا بِالَّذِي مُنْغَ إِيمَانَ وَلَدَ بِالَّذِي فَاغَدِن أَوْ فَاكِتَابٌ نُزِّلَ إِلَيْنَا جِنَابِلْ شِوَدِ مُنْتَ وَأُنْزِلَ إِلَيْكُمْ أَوْ آكِتَابٌ يَا دِنْ جِنَابِلْ شِوَدِ تَاسْتَ
وإلهنا أخدائي زمونغا وإلهكم أخدائي ستاسو واحد الإكيو دي ونحن دو مسلمون مقدن الله تسرندر كون كيو وكذلك أنزلنا أم دغرنج مونا ذكريتا تكتابو پیغمبرا والذين فسقا كسان آتينا أم الكتاب چمونغا ورکر داولي تكتاب يؤمنون بيغي إيمان رائع دي قرآن باني لك عبد الله بن السلام ده يهوديانو آتن تي قطار ديوا الله تعالى وي اغام يهودي ده صرف يهودي نده آتن تي قطار ديوا لك زمون ده پارا امام ابو حنیفا يهوديانو پنیز مانے داس محتمدو لکه زمون ده پارا اطار دینا عبداللہ ابن السلام را ادغا وجه وجه حضور علیہ السلام کل راغ و قبا کے دیرش مدینی من اولی دراتا ندری را دش پیکم دای دیرش پا قبا کے دیرش ده قبا مشروع ده قبیل مشروع داغی نام ده کلسوم بنت الحدم رضی اللہ تعالی عنہ در پیغمبر صلی اللہ علیہ السلام ہوسٹ وان در پیغمبر صلی اللہ علیہ السلام میزبان وان ده قلی ملک وان ده قلی زوان مشروع یعنی عرور ہونا مدد کلار کا رسو بیادا مشروع پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیس را ملمو بنت الحدم بنت ویلوتا نکلسوم بنت الحدم رضی اللہ تعالی عنہ دا پیغمبر علیہ السلام ہوست وا اس دا مدینہ منورہ سے خلق پیغمبر علیہ السلام ملاقات درات دل ندی پیغمبر علیہ السلام تو ہوئی جی دا یہودیانو آتن تے قطار کی صرف مدینہ کی نا تر شام پورے تر عراق پورے ٹولو آتن تے قطار کی دا عبداللہ ابن السلام دیر لوئے ربائی دے دیر لوئے ربائی دے اغجی را غلط سنور پر علماء هم ورسل دی ملاقات کرو والی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ورطے رائے والی نغر آگے نبی سلام پر خبر ہوئی رضی اللہ تعالی عنہ وی ما کچھلوں بے نظر پر پیغمبر بانے پریوتا فغربتہو انہو ہوا دا تورات و دا انجیل دا بیانات را کے فورن پیجن دغلے تورات و انجیل چلو پیغمبر کا ذکر کو ما فورن پیجن دغلے چھم دقا دے بلکہ یوزہ قرآن کی اللہ وی یعرفونہ کما یعرفونہ ابناءہم پیغمبرہ دا یہودیان و نصارا تا دا سی صحیح پیجن لکا سنگ چی پلاف پل زوی پیجنی انہوں نے خطا کی دی تورات و انجیل کے ماس پاکم تذکرہ چی کرنی دا دوی چی کہنی کی تاثرہ دوی تا دا سی پیجنی صحیح لکا سنگ چی پلاف پل زوی پیجن دو کی خطا کی چھتا چا پردیز بیئے کلنی ولدے اگر کا 100% شکل ورسر ملاوی چی دا زمان بچے قطن نا سکتا خطا کر بلکل لکے حضور صلی اللہ علیہ وسلم تا اللہ تعالیٰ وی دیتا دیسو دا سی پی جائے لکہ پلار چیز بھی عبداللہ علیہ السلام رضی اللہ تعالیٰ پہ دیئے و تبصرہ اکڑا وی اللہ زمان متعلق کوئی چیز دا یہودیان دا پیغمبر دا سی پر حق پی جنی یعنی صحیح پی جنی لکہ سن کے پلار زوی پی جنی اگوی نا ما چھوڑی دو ما دا دین ہم زیاد بر حق پی جن دو زکر چی پیغمبر میں اپی جن دو اللہ دا کتاب رانا چی پیغمبر میں اپی جن دو چاہے کہ دا غلطہ سوال نہیں سنا دا اللہ دا کتاب او یزوی خوز پی جنم دا خپل نکاح پر رانا چی چی دا غم اور سر زمان نکاح شوئے دے یعنی دا خد شکم بچے راوڑے زمان زوی ہو لے دے زکر چی دا دی مور سرے زمان نکاح شوئے دے ابن سلام رضی اللہ تعالیٰ دا سی مسکے شوئے خاندر ولا ادری ما تفعل النساء سب پتہ لگی چی خد سکھئی ابن سلام ابن مساحی سرے ہمو ڈلوی سڑے ہو ڈلوی عالم ہو صحیح نوی اس دا غزوی زمان زوی دے زکر چی دا مور سرے زمان نکاح ولا ادری ما تفعل النساء سب پتہ لگی چی خد سکھئی وی حجر دے پیغمبر پیجن گلیوا دا خود زوی دا ہم زیادہ یقین زکر چی دا میرے تورات و انجیل پرانا کی پیجن دلیو اس شک پکی نو کہ ابن سلام راک ورس رکی ناس نیت سلام وی چی زخونم بنیم نظر سرم اتمین شک چی دا غدی ایمان پی راوڑا خوی مائی لک فردر کلیر کر دا خبر دخون دی نور ہم کلیر کر نوی زور تکی ناس تن نوی ماور تنی جی دا بچے کلپ مورد لی کلپ پلار کلپ مورد لی کلپ پلار مور طرف تا یا پلار طرف تا او دویم کلا نائنہ پیدا کی گی کلا زنانا نی پیغمبر علیہ السلام رہتا ہوئی چھ ازا غلبہ ما او رجل
ولد ذكر واذا غلب ما المراه ولد انثى موجوده دور کی ورته ایکس ایکس او ایکس وای وای موجوده دور کی سپرم ته سوی ایکس ایکس او ایکس وای پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورته هغه زمانہ کې د ناری نوالی او د زنانه والی او بوري پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چې کړه د ناری نوالی او غالب شي هلک راشي وای وای د ناری نوالی او بنو چې کړه د زنانه والی او غالب شي جنای راشي ایکس ایکس صحیح عبد الله بن سلام وہ شدہ جواب راک یہ مائدہ خبر خسوائے پیغمبر نبل چاہتا نہیں معلوم لیمان صرف پیغمبر کو دیجی علیہ السلام صحیح او بیا میں جنہ تھا ناس کو مرسر کہ مائدہ نورم کلیر کوم دا خبر نہیں دیکھ یہ سلی یہ باسکیٹ ڈک راوڑو تو خورماو تو تجرو پیغمبر السلام مکہ تھے کیے خود ویدا جی صدقہ رہا تسری پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تکم نکلے ویدا چا تفخیرہ نمائے تقسیم کا دیمائی دا پیغمبر دے لیکن پیغمبر خیراتنو ناکھ پیغمبر صدقی نکلے ویلک ساتھ بعد یو بل کس راگے آخم یو ٹکرہ قرمائے والاڑے کیے خودے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام پہ ویدا جی حدیعہ دا گفت دے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام بسم اللہ پیغمبر گفت کب دے صدقہ نقب لے لے مایوس کلمہ رہتا ہوا ہے میں جو مسلمان شو دے اسنا کے لئے دا ہوسٹ کلسوم بنت الحدم بیار آلا وی جس نور دے یہودی کمیونٹی خلق رہا گئی تا سلام علیہ دل گواری ابن سلام ہوئی ماں پیغمبر سلام تو حیث دے خواتا کمرے کزن دا خلق چی راشن زمان متعلق تا پوچھتے ہوگا چی دا سرے سنگ سرے لے نوائے ہو رہا چی دے سوئی زمان متعلق نو چی کلا اوئے نو بیا ورته وای چې کده په ما ایمان راوي نو بیا تاسو څه خیال دی نو بیا دې را دې مال ګور او بیا ورته ورته اطلاع ورکا چې د ایمان راوړل دی بیا را دې مال ګور نو رسول الله ابن سلام صلی الله علیه و سلم تعالی په خواته کمرې ته راغله پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام سره ستلی مشی ګډ مارنه ګډ ایوننګ یا جس صبح النور صباح الخير بیا ورته د عبد الله ابن سلام تاسو په څنګه سره دی یا سبحان الله سیدنا و ابن سیدنا او خاندانی طور زمون سیدان دی خاندانی طور سری زمون سیدان دی اتار دی دا زمون پیران دی خدا غینا بغیر کو دکی گو نا دکینو نا خوراک بگو جزو پر غینا معبرون نی غستے ابن سلام کو اتار دی اتار دی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وردے کہ دے ما پیغمبر منی نبیا آئیو وردے ام پاسے بری امکان نیست پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وردے نبیا خوشتک ساتھ وان دی را گلے او مال کج رات یعنی د ایمان راړ نو دا غیری مال سو وی هغه ډېر ډېر روزل سره دی ډېر کذاب دی فرادی دی دو کمار سره دی ټول خاندان داس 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 ابن سلام صلی الله علیه و سلم ته راوته پری خاندان ورته صحیح ورته دروځل خلق دا ولې درو وای حقیقت وای دا د کنه دی هغه یې دې خو منلو دی تیار دی دغه دې منلو دی تیار نه یو بلکہ دو حضور اسلام پر بی بی دا حضرت صفیہ سنو میرے صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ ددی پلار کو یہ ابن اختب دا خیبر کنگ دے دا خیبر کنگ دے او مشہور جنگ شوی دے جنگی خیبر جنگی خیبر کی پا قیدیانو کی حضرت صفیہ ہم قیدی شوی ہوا پیغمبر علیہ السلام آزاد اکڑا او بے وصر نکاو دا راگر ویو کوئی سکی دا حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ چی پیغمبر علیہ السلام کرا قیدیان تقسیم بول نو سکیہ دے چاہی سکیہ رہا دا حسان ابن ثابت رہا حسان ابن ثابت خور دیر روی شاعر آتن تے قطار کی لکا مولانا روم دا شعر پہ اعتبار بانے صحیح تو پیغمبر علیہ السلام شاعر ہو او واحد صلی اللہ پیغمبر موجود ہے بڑا پیغمبر پر ممبر مالک کی ناستے حضور علیہ السلام مرتے وہ شاعر تکی نا شاعر نے ہوایا نظر اقبل نظم وارو پیغمبر علیہ السلام پر ممبر مالک کی ناستے حسان ابن ثابت خو غریب سڑے مالی اعتبار سا غریب سڑے ہو صحیح نوز دل جی پتہ لگے چی دا کما وین زدہ آگا زمانے ما تا دا خود کنگ دونا خو شہزاد گائے دا تا شہزاد گائے ہوئے دا چی دا خو پرنسس دا دا خو زبا اس دی پرنسس دا بس انگا خوشار ساتا زبا خو زان دا کل روڑائی وی کلنی کل لوگی دا خود نا اپنے عمر صلی اللہ علیہ وسلم تراغی وی جی تا تپد رچی کمہین لما دا ملاو شہر سوکتا فمیر صلی اللہ علیہ وسلم وی دا خو جی دا خویہ اب دے اختب دا کنگ لور دا د کین لور به څنګه وې دې خدای ته وګوراغه ته زمون بادشاہ اغه چې تا کور کې لري به
صحیح پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورته خدمت انتظار وکړه. حضور اسلام ته وحی عمرانه چې او دا صفیہ دا تراول آزادې کا او نکاح ورته وکړه. حضرت انس رضی اللہ تعالی فرمایي چې حسان بن ثابت حضرت صفیہ قرا اوس طرف پیغمبر علیہ السلام ټینګ تا چته د خیمه ته راوځه خو یې دا پته نه لګیدا چې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام به بطور وینځه ساتي که بطور خزا بطور وینځه که بطور خزا. نو یې فرق داو چې که وینځي نو د دې مخ ولاوي سار چې ګلمو رواني نو که دا وینځي مخ به ښکاروي او که بطور خزا ساتي نو بیا به نقاب جوړي. صحیح. او پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چې که بطور خزا ساتي کجاوت اوسه وای وش باندې کیدی کجاوت چې کله کې نه نو بیا کجاوت باندې صدر تړي او کنه به تورې وینځې ساتي نو بیا کجاوت باندې صدر نه تړي. صحیح. نو یې سال منځ یوش پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ماته انس به ماوي جی وې تا کجاوا کوا نو صحابه ته پته ولګید چې د شپې اذان کړی دا او اراده د نکاح کولو. نو هغه صفیه پیغمبر علیه السلام ته وزر وای وی تا دې چې کله مدینه منورې ته راځي موږ یو وخت مدینه کې اوسېږو. دا خو د خلک جلاوطن چې چېرته خیبر ده. نو یې زما پلار او زما اکا دوی ستاسو ملاقات ته قبا ته راغلي ستاسو ملاقات ته قبا ته راغلي وو. نو د شپې چې دوی ستاسو ملاقات ته راغلو نو دا زما د اکا کمره وه دا مې د پلار کمره وه دا مې د اکا کمره وه دا پلار سره په څنګ زما کمره وه. نو یې د اکا مې هم د پلار د کمره کې پلار سره ناست دوی خبرې کوي. نو یې ما ورته غوږ یې کړ نو زما د اکا زما پلار تپوس وکړو چې نو څه دې خیال دی هغه دی وی هغه ورته 100% هغه دی چې تورات څه وایي هم هغه دی. نو یې شریعه بیا د دغسې ټولنې راوړل خو ایمان به هم پرې راوړل ایمان هغه ورته یې جیبه خبره په دې چې ایمان راوړل خپلې بادشاهي ته ورسېږو بیا بادشاهي ته خیر باد وایي نو زه بادشاهي خو بدل شم قربان ولې زه خو د خپلې قبیلې حکمران یم نو زه د باندې ایمان راوړل بیا بده ته ناست یم زه بالکل په ایمان لراړم همېشه یې مخالفت کوم. صحیح. نو یې زما خو چې هغه وخت خو یې زه لا ټینېجر وم خو یې زما په ځای کې دا پیغمبر دی که کله ماته موقع ملي زه به د باندې ایمان راوړم ځکه اکا مې وایي چې دی پلار مې وایي چې دی وایي چې دا څه نه څه مینه نه پوهېږم او ما سار باندې پلار ته وویل چې دا څوک نه مېلمه چې راغلی دا ټول خلک چې ولد دي او تاسو هم تللي وي دا څوک دی ما ته د دروژن سړی دی دی وایي زه خدای پیغمبر یم ما وایي چې بابا تا خو بېګا زما اکا ته وایي چې هغه دی بېګا چې ته په دې خبره نه پوهېږي دا د ماشومانو خبرې نه دي. نو بار ته وایي الله تعالی فرمایي فلذین آتیناهم الکتاب کسان چې ورکړلې موږ غوی ته کتاب یؤمنون به هغه ایمان راړې د قرآن باندې و من اولای اباظیر د یهودو نصارا او نا من هغه دی یؤمن به چې ایمان راړې دې باندې یا و من اولای اباظیر د اهل مکه او نا هغه دی چې ایمان راړې دې پیغمبر باندې و ما یشهدو بآیاتنا الا الکافرون الکار لکه د آیات زمون مگر کافران. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى اصحاب النبی. اللہم ربنا رحمنا بالقرآن العظیم لما ذکرنا بالقرآن ما نسینا وعلمنا من ما جاء اللہ وقرآن تعالی لروانا نهار. اللہ خیر حافظ. اللہ حافظ.